سلام دوستانو، خدای دې وکړي چې روغ جوړ باستئ. دوستان نن بیا هم د تل په څېر د یو معلوماتي ویډیو سره ستاسو په خدمت کې حاضر یم. دوستان نن مې تاسو داسې یو طریقه راوړې ده چې مثال تاسو موبایل کې کله د ګوګل د خوا نه غلط ایډزونه راځي یا داسې نوټیفیکیشن راځي چې هغه غیر اخلاقي دي. نو په دې خاطر باندې که تاسو غواړئ چې مثال دغه نوټیفیکیشن تاسو ته رای نه شي او دا بند شي، نو تاسو ته ما ډېره د طریقه اسانه طریقه ده. ویډیو مه سکیپ کوئ، ویډیو تر اخره پورې وګورئ چې په طریقه پوره پوه شئ، او زموږ یوټیوب چینل در سره هم سبسکرایب کړئ. که ویډیو مو خوښه شه نورو دوستانو سره هم شیر کړئ. راځئ دوستانو ویډیو شروع کړو. د ویډیو شروع کول لپاره لومړی به تاسو راشئ کروم ته. دلته چې کله تاسو راغلی په کروم باندې کلیک وکړه. په کروم چې کله کلیک دی سرچ کې به تاسو هر شی چې سرچ کوئ، مطلب زه یو شی سرچ کوم، چې کله سرچ باندې کلیک وکړه لږ صبر به وکړئ ورته. لاندې شي د دې انټرفیس اخر کې ګوره دلته دوستانو لیکلی تاسو ته سرچ، په دې منځ کې وګورئ دغه لیکلی دی سرچ هم چې وکړئ سیټینګ یې درته لیکلی په دې منځ کې. په دې سیټینګ باندې به کلیک وکړئ. په سیټینګ هم چې کلیک وکړو لږ صبر به وکړئ ورته. ګورئ دوستانو په سیټینګ هم چې کله سرچ وکړه دلته به راشي، دلته لیکلی دی سیف سرچ فلټر. سیف سرچ فلټر باندې چې کله کلیک وکړه ګوره دلته لیکلی دی یو شو دی ایکسپلاین او بل هیډ دی. تاسو په دې هیډ باندې کلیک کړئ. کله چې هیډ باندې کلیک وکړو بیا به اخر ته راشئ. په اخر کې دلته دی سیو، په دې سیو باندې به کلیک وکړئ. کله چې په سیو باندې کلیک وکړه نو ستاسو ایډز به ټول بند شي. غلط اعلانات به د ګوګل یا د کوم کمپنۍ چې دي مشهورې د هغې د خوا نه به دا غلط ایډزونه او اعلانات تاسو ته نه راځي. نو که زموږ ویډیو خوښه شوې وي زموږ ویډیو در سره شیر کړئ، یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ او د نورو معلوماتي ویډیوګانو لپاره موږ سره پاتې شئ. ښه وخت ښې چارې.